چې د کرونا وایرس خبرې کیږي چې د کرونا وایرس خبرې کیږي په والله چې زما زړه لیونی کیږي. اوس انسان ګوره د یو بل لرې تختي چې به بیا یو بل ته څنګه نږدې کیږي. دا سر د ګناګانو نور څه نه دي, دا سر د ګناګانو نور څه نه دي. دروازې د جوماتونو چې بندیږي څومره خوند کوي الله, څومره ښایسته دي منارې چې د حرم شریف رقیږي. مسلمان یم خدایه ما شرمنده نه کړې, مسلمان یم خدایه ما شرمنده نه کړې. غیر مذهب را پورې خان دي خوشحالیږي, مونږ کومه ناروا دلته ونه کړه, مونږ کومه ناروا دلته ونه کړه. دا دنیا چې لا په مونږ نه ورانیږي تر د نیمې شپې په سکرین ګوتې راکاږو, تر د نیمې شپې په سکرین ګوتې راکاږو. دعاګانې زمونږ ځکه نه قبلیږي که مونږ سم نه شو الله مو راضي نه کړو, که مونږ سم نه شو الله مو راضي نه کړو. د اسمانه به یوه ورځ کاڼې رالویږي دی کافر له جړکه ښه وه خالقه, دې کاپر له جټکه ښه وه خالقه. د مردارو په شان ښه ده چې مړه کیږي. یو څو ورځې انتظار وکړه پښتونه, یو څو ورځې انتظار وکړه پښتونه. چرته کینه ګنی جر له دې ختمیږي, یو څو ورځې انتظار وکړه پښتونه. چرته کینه ګنی جر له دې ختمیږي. نور به هیڅ د چا نه وا نه اورې امیره, نور به هیڅ چا نه وا نه اورې امیره. بس په کرونا وایرس تبصرې کیږي, بس په کرونا وایرس تبصرې کیږي.